السلام علیکم ناظرین، ز حنیف عثمان زی پرنا نیوز کے در تہار کلے و ما ناظرین نن رنا نیوز ٹیم راغلے دے شمالی وزیرستان تا زمون یو نوے پروگرام چے مونگ دا شاعرانو دا پار استاد سو پخوخه مراوڑے دے درنا مازیگرے درنا مازیگری کے مونگ ہسو گڑے چے مونگ سرا بد مختلف علاقے نہ دا مختلف خخ شاعران چے مونگ راغون کو خطا سو مخ تیراول اگے کم سوچ تے اگے کم سوچ پخپلو غزلو کے پخپلو شروعوں کے راغون کڑے دے خپل معاشرے دپارا آغا تاستوخ ہے نن ما سر شاعران موجود تھی زما سر یوبل شاعر موجود تھا سر سر معرفی کو مخو پدے شعر سر زورتا ہر کلے وے میں دننگیال سے شعر دے مقتد وے دا ت چپ بیننگا اشنا ملا تڑے ننگیالا دا ت چپ بیننگا اشنا ملا تڑے ننگیالا فکر کو مینا دے تاوان تر سی دلے دا پدے شعر سر زہر کلے وے میں نجیب قبل خیل تا چ دے مون سر اغلے السلام علیکم نجیب نجیب صاحب څنګه تاسو بس پسو الفاظ کې صرف دومره راته وای چې تاسو څه کوئ او د شاعر صاحب ته څنګه مو سوچو شو لکه خلک وایي باسین صاحب چهره حدیث وای شي څوک وای چې نه مینه وای شي څوک څه وای لکه تاسو څنګه دې سیر تراله دا خو د صدا جی چې شاعری خو یو قدرتي غاده چې د سړی په غاشي ترنه روشي کنه یو شاعر وای چې درد ورته وای کنه شعر لزر نه ورته خو یې چې په چا کتاب پچا غزل نزل شي غزل نزل شي نو دادي قدرت یو خپل هدا چې شاعری ته زکات سو کو یا د درد واجه یا د غدي واجه سړی چې شاعری ته واد غات سو کو اچھا نو زمون ټیم نه را سر بزمون سو منټا پروګرامینګ په خا یو غزل سره زمون مینوال و زو و نه زوي نو ډیره خبي نه غزل د غزل مخه څو شعر نه تغیا یا ارشاد غزل د سرمنی شعر نه دی شعر مطلب دا چې لژوندون خوان دخلم الهام یارو سور جوړ کړي زبردست لژوندون خوان دخلم الهام یارو سور جوړ کړي خلک عجیب دي چې لمینه یې په غور جوړ کړي زبردست واه واه مننه مزدور سړی ما قرار څنګه وي خوب څنګه وي مزدور سړی ما قرار څنګه وي خوب څنګه وي چې د کمرې په هر دیوال مې ستان زور جوړ کړي زبردست نه شعر دی دې ته برزن سړی ته ورکړه قسم رنگ نه کړی دی دې ته برزن سړی ته ورکړه قسم رنگ نه کړی په دې چنار کې مهاجر مرغې کور جوړ کړي ډېر زبردست غزل تر اوسه جی ارشاد غزل دې ناکام هڅې کړم ناکام شو موس می سفر واده ناکام هڅې کړم ناکام شو موس می سفر واده هیڅ کا برباد شوم بدنام شوم اوس می سفر واده زبردست یو ځل بیا دا شی ناکام هڅې کړم ناکام شوم اوس می سفر واده هیڅ کا برباد شوم بدنام شوم اوس می سفر واده شعر دا ما خو پر دې رخ پلول خپل می پر دې کړل پسې زبردست ما خو پر دې رخ پلول خپل می پر دې کړل پسې مینه بس پوی دې پین انجام شوم اوس می سفر واده زبردست شعر دا پډاک محفل کې چسترګک وه نو یو وها پډاک محفل کې چسترګک وه نو یو وها جانان اروګ دې په الزام شوم اوس می سفر واده دبل شعر دا لکه یوسف ستا په کوڅه کې خرڅدم تالیدم ډیر لکه یوسف ستا په کوڅه کې خرڅدم تالیدم څو همدا د چنیلام شوم اوس می سفر واده دسترګو زور د ازمیا زما د څو نه کړل دسترګو زور د ازمیا زما د څو نه کړل لاړم ای خار شوم د جام شوم اوس می سفر واده اخری مقطع غزل اوس می که هر څومره چړې ز قبل خل نجیب خو اوس می که هر څومره چړې ز قبل خل نجیب خو غم زره زره تمام شوم اوس می سفر واده زبردست زبردست یقینا میوالو تاسو په خوښ شوی نجیب دارا تو وے نجیب قبل خیل سے مسافری مکڑے گا اے جی بالکل مسافر کو مسافری موز دد دو برز شر اگلا یم اچھا نو صرف یو زمون مشورہ درتا چا ہے کدا شاعران تا سود سے سوچو کہ زمون کم معاشرہ دا چا دی کم خلق تی تعلیم نہ پاتی شی پدی سر کل سوچ کڑے دا کم خامے دیدار او با سو پدی پ شیر کرا غونڈے کو دا من حل بالکل جی مجھ ہتا کبی لگ گیا یہ مجھ ڈر مل کری دی پتہ بند لگا مجھ ٹولن جڑ کڑی دی خپل اچھا پتہ بند ہر وقت مجھ ترا غی خو انشاءاللہ ډېر وختونه وي زده سي چې موږ خپل یو وخت به تاسو کړې دو مخکې مو کتاب شکل ورکو خپل شروع نو سوچ انشاءالله قدر خو شوا یک غوښته او شاعری تکل را لې سمره ټیم دکی یاره شاعری ته خو جیز تقریبا 2012 نه مشر کړې ماشاءالله زبرد بس مینوالو زموږ سره ټیم نشته نجیب قبل خیل سمو په اخري خ زبردست شعر سره ونه زوي چې مونږ هم ته خو خوندونه ولو په دې رڼا مازی غری کې زموږ په شابان تاسو وینئ د کور مسین چپے وہی روان دے او انور ڈوبے گی او پدے ٹیم کے خواگو خواہ کے شیرو نتا اس تمنگ راوڑی دی یقین لروا امید نہ کہ تاز بخوا خوے مو خڈے را مزہ تے آلو تاسم تے والے نجیب سے یو کل شانتے دغبانے مو نظر دا
یو غادای سو شیرنه دی غزل نمک کی زبردست نند کی نند کرم ہےگا کی آرام ستڑیم نند کرم ہےگا کی نند کرم ہےگا کی آرام ستڑیم انکار چون کڑے گلفام ستڑیم زبردست مرید یما خصپلے دنوڑم مرید یما خصپلے دنوڑم پیرا کوم دے احترام ستڑیم دچا لغما د گنا کوم نن دچا لغما د گنا کوم نن هلا سکی رکوا جام ستڑیم زبردست غزل ترسم غزل مطلب دو ارشاد دستانامه می چې د خلینا به اختیار اوزي دستانامه می دستانامه می چې د خلینا به اختیار اوزي مین د ګډوډ دی جانان نور لکار اوزي زبردست چرسی ملنګ یو کش راکړه چې په سور می کړی لګ چرسی ملنګ یو کش راکړه چې په سور می کړی لګ د صبر ځانی می شیرینا لکتار اوزي واه واه مننه یشینا کامینا کې یا سپران استی په ورشي ونه سي یشینا کامینا کې یا سپران استی په ورشي گنی سکلا پر آزاد خپل دیار اوزی دیار اوزی دا بل شیر دا عشق برباد کړم نستې په خلکو به ژوندم عشق عشق برباد کړم نستې په خلکو به ژوندم ستوري ملګری می د مینې لمدار اوزی زبردست یو شیر دای په منی مون شیر دای ها را ګرانا دا او ما په کې کمال مندلې ها ها را ګرانا دا او ما په کې کمال مندلې هر خبره د خلینا سندر مار اوزی زبردست زبر یا شاد یو زل بیا وای مننه ها را ګرانا دا او ما په کې کمال مندلې ها را ګرانا دا او ما په کې کمال مندلې هر خبره د خلینا سندر مار اوزی زبردست اخري مطلب مقتدو د ستم بار د قبل خیل نه جبنور وړلې نشي د ستم بار د قبل خیل نه جبنور وړلې نشي باروي کړه ځله دې کلینا یار اوزی زبردست بس سلا دیونه کې تاسو دې کلینا لاړ شي زکه زمونږ درنا پتا سو باندې رڼا دا چې تاسو لاړ شي تاسو باندې پتیار کی په دې اخري خبرو سره پروګرام را غونډوم چې د سین غاړه دا مخامې او دا رڼا مزګرې مخام کی او صرف یو ګیله کوم چې زمونږ د دې کلی شاعران صرف په دې سپاتې دي چلن ته سوشل میډیا شته نه سشته چې دوی خپل سوچ د مینوالو سره مخ کې راوړي او نه داسې خاصې ټولنې شته هغه حالاتو د وجې هغه داسې د کلي یو کلچر یا د روایاتو د وجې چې دوی هڅه وکړي خو د رڼا نیوز نیټورک ټیم هڅه کړې ده هر پلیټفارم باندې چې دوی مونږ مخکې راولو او په هر ځای به مونږ د دوی سره ولاړ یو او انشاءالله مونږ کوشش کوو او یقین امید ساتو چې د رڼا مازدیګری پروګرام به تاسو خوښیږي په دې سره ما حنیف عثمان زی له اجازه راکړئ الله حافظ